د پیغمبر علیه الصلاه والسلام چې په مکه مکرمه کې وو، نو بیا خو ټول قوم د ده دښمنانو د ده د وینو تږي وو. لیکن چې د خپلې قبیلې څه ووتې مدینې منورې ته ورسېدې، بیا د مدینې قبایلو هغې ته دومره اکرام و عزت ورکاوه چې د هغې د استقبال دپاره هغه په داسې خوشحالي کې وو چې د هغې د خوشحالۍ حد او بیان سړی نسي کولی. لکه زموږ یو مشهور قول دی، وایي چې لعل د بدخشان وي چې در سو پورې په خپل کان و خزانه کې پرته وي، د هغې کمال و عزت چاته نه ښکاره کېږي. لیکن چې د خپل کان و خزانې څه پورته سي او بهار ته راووځي، بیا خو هغې دومره عزت پیدا کړي، بیا د بادشاهانو د سر د تاج یو حصه وي، بیا د بادشاهانو د سر په تاج کې د سر په تاج کې هغې یو غمی ځلیږي او خلک هغې ته په ډېر لوی قدر و په ډېر عظمت باندې ګوري. نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مدینې منورې ته راننوتې. مدینه منوره کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مسجد قباء حدود تراله. مسجد قباء باندې پیغمبر علیه السلام اولنې د مسجد بنیاد دلته واچوي. در درې ورځو پورې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مسجد قباء کې دالته وخت تیروي. بعضې روایت ډېر راغلي دي، بعضې روایت لږ راغلي دي چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مسجد قباء کې څو شپې تیرې کړې. مسجد قباء کې د څو شپو تیرولو څخه وروسته پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام بیا د مدینې منورې پر طرف باندې را روان سو. چې کومه لار د مسجد قباء څخه د مسجد نبوي ته راغلې ده، حاجانو مبارکانو لیدلې ده، پر دې لار باندې د مدینې ټولو خلکو د لارې اطراف نیولې دي، او نارینه ولاړ دي او شاته زنانې ولاړ دي. څوک هغه د خپل وخت استقبالونه کوي، څوک ډولونه ورته ټکوي، څوک اشعار وایي، څوک ترانې وایي، او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام پر وښه باندې سپور روان دی. د مدینې د هر سړي دا خوښه ده، د هغې د زړه غوښتنه ده، د هغې د هر سړي دا تمنا ده چې کاش پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام زما د کور میلمه سي. نو هر څو کورمنډې کې د هغې د اوښې مهار نه سي، د هغې د اوښې جلو نه سي، او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته ډېرې زارۍ کوي چې د الله رسوله ته زما په کور کې زما سره میلمستیا وکړه. لیکن پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام صورت وایي ورته دعوها فانها مأمورۃ من الله، زما اوښه خپل مخ ته پرېږدي، خپل سر ته پرېږدي، دا د الله تعالی د طرفه امر سوی ده چې الله تعالی د دې دپاره د کوم ځای انتخاب کړی دی، دا هغه ځای ته په خپله ځان رسوي. نو بیا د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام اوښه راځي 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 چې کله مسجد نبوي ته راورسېدله، د دې حدودو ته راورسېدله، نو دې وخت کې چې د پیغمبر علیه السلام کوم حجره مبارکه ده چې حاجان مبارکان کم سلام ته ورته درېږي، دې ځای باندې د پیغمبر علیه السلام غوښه چوکه سوله. او د دې څه مخکې یو کوډل ده یا خیمه ده یا خونه ده یا کوټه ده، دې کې دې وخت کې حضرت ابو ایوب انصاری خزرجي اوسېدی. د هغې کورو هغې د خزرج قبیلی و او د مدینې د انصارو سو. هغې په منډه باندې راغلی، ابو ایوب پلار دی، ام ایوب زنانه مور ده، هغې په منډه باندې رالو، د پیغمبر غوټه راواخسته، شی راواخستې، خپلې حجرې ته ننست. ما به څه زمانه مخکې ویلي وو چې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دغه ځای دا د پیغمبر د راتلو څخه 1500 کاله مخکې د یمن بادشاه طباح حمیری چې هغې پر دې سیمه باندې راغلی و، د دغه ځای انتخاب یې د پیغمبر علیه السلام دپاره کړی و. که زما په عمر کې رالی، که زما د عمر څخه وروسته رالی، دغه کور زما د طرفه حضرت پیغمبر علیه السلام ته په تحفه کې دی. نو دغه کور باندې نسلونه تیر شوي و، پر دې باندې کلونه تیر شوي و، پر دې باندې پیړۍ تیر شوي وي، لیکن د الله په علم کې دا خبره وه. نو په دې وجه باندې دغه کور کې حضرت ابو ایوب انصاری اوسېدی او د پیغمبر علیه السلام غوښه دې کور ته چوکه سوله. بیا د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورځی د حضرت ابو ایوب انصاری په کور کې اوسېدی. د حضرت ابو ایوب انصاری کور دوه چتو وي، لاندې چت لوړ چت. هغوی دا کوشش وکړ چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په دې لوړه بالخانه کې اوسېږي، ځکه هغې د ځان دپاره دا لږ د ادبیاتو څخه لیرې خبره بلله چې موږ لوړ اوسېږو، پیغمبر علیه السلام لاندې اوسېږي. لیکن پیغمبر علیه السلام چې څو ورځې هلته تیرې کړې، نو هلته پیغمبر علیه السلام ته ډېر میلمانه راتلل، او د هغې میلمنو په خاطر په لاندې لاره کې دوی ته تکلیف ولو. نو بیا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته وویل چې بس زه به لاندې اوسېږم، تاسو به لوړ اوسېږئ. بیا به دوی د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دپاره په کور کې نفقه برابروله، او چې کله به پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته هغه نفقه راشوسوله،
نو پیغمبر علیه صلوات و سلام چې د کوم ځای څخه خوراک کړي ام ایوب چې د کور زنانه ولا هغه بچان به ټول ورته په انتظارو چې هغه نه په قبه دوباره راوختله را د دې کور ته نو بیا به هغې هغه د پیغمبر ګوتې چې پر کوم ځای لګېدلي وې بطورې تبرک وې بچانو ته لږ لږ هغه ورکوله. یوه ورځ پیغمبر علیه صلوات و سلام ته نفقه راله، هغې په ډېر ناز و نعمت باندې تیاره کړې ده. پیغمبر علیه صلوات و سلام د هغه نفقې سه بالکل سکه نه ده کړې، چې کله سکه نه ده سوې نفقه دغسې سالمه بېرته تر کوره پورې راغله. ام ایوب دستي حال ورته راواستوې. ابو ایوب راغلی چې د کور خاوند دی، هغه ورته د الله رسوله تا ولید دې څه خوراک نه دی کړی. پیغمبر علیه صلوات و سلام ورته وایي فإن فیها بقول، د ترمذی شریف روایت دی، په دې کې بعضې داسې واښه شته چې د هغې په وجه د خولې بدبوی راځي، دې کې وږه استعمال شوې ده، یا په دې کې پیاز استعمال شوی دی، یا په دې کې داسې شی استعمال شوی دی چې د خولې بوی ورځي، نو په دې وجه مې نه ده خوړلې. هغه ورته وایي حرامن هی، دا شیان اوس حرام دي چې د دې په وجه باندې تا د دې خوراک نه دی کړی. پیغمبر علیه السلام ورته حرام خو نه دی، لیکن مالا یو ملګری راضی چې حضرت جبرائیل دی، سهار و ماښام راضی، د هغې په طبیعت کې ډیر نظافت و صفائی ده، نو هغې کله کله زما سره دا خطره وي چې زما په خوله کې دا راسي، داسې نه وي چې هغې د دې شي څه بد وړي او هغې ته د دې شي څه تکلیف ورپیښ سي. نو ورته ورسې تاسو یې وخورئ، لیکن زه نه سم خوړلی، ځکه ما سره همیشه د داسې ملګري ملاقات کیږي چې د هغې په طبیعت کې نظافت هغه فرشته ده او هغې د دې بوی او د دې سه ډېر نفرت کوي، نو داسې نه وي چې د دې سه په هغې ته تکلیف ورسېږي. نو بیا پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام په هغه ځای کې زندگی تیروي. پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام هلته شپې تیروي، او پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام صحابو ته وایي چې زما د زندگی نور ترتیب بدلی تیریږي، او زما مرگ بدلی راځي، زه به په دې مځکه کې شخیږم، او د قیامت په میدان کې به زه د دې مځکې سره پورته کیږم او د خپل امت لپاره به شفاعت کومه.